د دې وجه نه د عدل او د انصاف تقاضا دا ده چې د دې معاملې ثبوت دې ته به اهمیت ورکولی شي او بغیر د شرعي ثبوت نه په چا باندې به د زنا الزام یا تهمت نشي لګولی. بغیر د ثبوت شرعي نه په چا باندې که د زنا الزام چا ولګو نو دې سړي ته به حد قذف اتیا کوړې سزا به ورته ملاویږي. چا چې یو پاک دامن انسان ته د زنا نسبت وکړو او بیا دې په څلورو ګواهانو باندې زنا ثابته نه کړی شي نو دې کنزلمار ته به اتیا کوړې سزا ورکیږي. نو که چا یو جرم ولیده په خپلو سترګو باندې ولیده چې یو نارینه او زنانه په بد عمل کې مبتلا دي نو بیا دله پکار دي چې ده سره درې کسان نورم وي چې دقسې لیدل هغویم وکړي. نو بیا دې او دغه درې کسان نور په شریکه څلور واړه به د قاضي په مخ کې شهادت کوي چې موږ فلانې او فلانې په داسې حال کې لیدلې دي. نو که درې ګواهان نور نو یوازې ده ولیدل نو دې د زنا الزام نه لګی کنی دله به اتیا کوړې سزا ورکیږي. یا د څلورو نه ګواهان کم وي دوه یا درې ګواهان وي څلورم ورسره نه نو ام دی به د زنا الزام نه لګی. د قاضي مخکې به دا نه وایي چې زنا یې کړې ده ما په زنا لیدلې دا به نه وي. که داسې ووی او څلور شاهدان نی برابر نو دا دوه یا درې دوی به وال خوري. نو څلور شاهدان با شهادت کوي نو الی به زنا ثابتیږي د څلورو نه کم نه ثابتیږي. اوس چې دا شرطونه پکې ولګېدل چې څلور سړي با لیدل کوي او داسې شهادت به کوي چې لکه موږ سلی په رجړومه کې لیدلې دی نو داسې څلور په یو وخت باندې ملاوېدل دا خو اسانه خبره نه ده. نو چې دا شرطونه پکې رالل لکه چې مجرم ته میدان کلو دی چې سکه نه هغه کوه مجرم دی کوي جرم څلور شاهدان بنی نو بس دوی بری دي نو دا خیال غلط دی چې داسې نه ده چې څلور شاهدان نی نو د چې دوی څه کوي نو کوي دی نه درې شاهدان یا دوه شاهدان هغوی دا خو ویلی شي چې په نامناسب حالت کې مې لیدلی دي دا دوه کسان د زنا نوم دی نه اخلي او که د زنا نوم اخلي نو دوی ته اتیا کوړې سزا ملاویږي. به د څلورو نه کم شاهدان که دا معامله په خپلو سترګو وویني او دوی شهادت کوو نو دوی له هر یو له اتیا کوړې سزا ملاویږي. نو د اتیا کوړو سزا نه بچ کېدو لپاره دې دې د زنا نوم نه اخلي او داسې ویلی شي چې ما فلانې او فلانې په غیر شرعي حالت کې په نامناسب حالت کې یا بربند مې لیدلې دي یا نور څه حرکات یې کول دا به وي او د زنا نوم به نه اخلي چې ما په زنا لیدلې دي. بیا دا کنزلمار دې دا اتیا کوړو نه بچ شو نو که دو شاهدانو قاضي ته دا شهادت وکړ نو بیا دغه چا ته چې کنزل شوي دي هغې ته مقذوف وایي په هغې باندې به حد زنا خو نه وي. د زنا سزا سنګسارېدل یا کوړې دغه سزا خو به نه وي خو قاضي او جج چې کومه سزا مناسب ګڼي هغه سزا به ورکړي دې ته تعزیر وایي. تعزیری سزا قاضي یا حاکم به ورکړي.
محسن محسنات اغی انسان توی چه اغبان مخ که دا زنا الزام نوی لگی دلی عاقل بالغ ازاد مسلمان وی او دا دین مخ که دا زنا ثبوت پی نیر آغلی دا تا محسن وی دا تا پاک دامن وی که ناری نوی و که زنانه وی قرآن که لفظ محسنات دا زنانه را آغلی دی خو حکم دا دی عام دی ذکر دا پاک دامن زنانه دی خو حکم شرعی دا اشتراک علت پا وجبان عام دی که یو زنانه پا بل زنانه الزامو لگی یا یو نارینه پا بل نارینه بانه الزامو لگی او ثبوت شرعی و سر نوی ثبوت شرعی نوی نو دا سزا با و تا ملاوی گی اتیا کوڑی بوالی شی یو خوبا اتیا کوڑی سزا کنزل مار تا ورکلی شی چه چا دا نسبت دا زنا کری وی چا تا کنزلی کری وی نو دا با اتیا کوڑی سزا ورکلی شی دویم سزا دادا ولا تقبلوا لهم شهادتا ابدا دا دی کنزلمار شهادت با اسلامی مقدماتو که اسلامی قاضی با دا دا شهادت نقبلی دا سڑی مردود شهادت دی یعنی کم بنده چه دا دروغو نسبت کرده دا دروغو دا زنا نسبت کرده بیا پده بانده دا مقذوفو پا مطالبه بانده حد جاری شو چا تا چه کنزل کرده ناغتا مقذوف وی او دا کنزل مار تا قاذف وی نو قاذف بانده مقذوف دعوه اکلا و مطالبه اکلا چه زمان کنزل تپوس دا دنو که و دل صدا ورکه اگه کیف ثابت نکلی شو پا ده زنا ثابت نکلی شو نو چه دا چه تا نسبت دا زنا کلی دی مقذوف وی زمان صدا ولا ورکه زمان بیزتی کلی دا صدا ولا ورکه قاضی با ولا اتیا کوڑی صدا ورکی دا یوا او دا دی کنزلمار دا دا شهادت پا قبلی گینا لا تقبلو لهم شهادت ابدا تاسو شهادت ما قبلوه تر سوچ دا اللہ پا مخ کے خپلخ پیمانتیانی اخکار کرے توبے نی استے او چاہتا چے کنزل کری دا غنے معافی نی غستے نو دا دا شهادت پا اجماع دا امت مردود دے او کتوبے او استلا حد پہ جاری شو توبے او استلا نو دا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ پلیز بیا ہم شہادت قبول ندے چی توبے او استا اللہ بے معاف کی آخرت کے معاف دے خو پا دنیا کے دا سزا بوی دا دا سزا دا حد یو جز دے چی دا دا شہادت با قبلی گی نا لا تقبلو لهم شہادتا ابدا شہادت نامنظور دا نورو امامانو پلیس کا توبے ویستن شہادت بے قبولی خو امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ وی دا دا حد جز دے کتوبے ویستا ام مردود شہادت بے والذین یرمون المحصنات اغا خلق یرمون المحصنات چه الزام لگئی پا پاک دامنو بی بیانو باندے پاک دامنو باندے یعنی مخ کے پچر تا زنا ثابت شوی ندا بیا ناری نویو که زنا نوی پا اغوی الزام لگئی وی دی فلانی یا دی فلانے زنا کرے دا او دا غی فلانی یا فلانے پی دعوی اکل جج للارل قا
قاضی لالاړل نو قاضی به دی کنزلمار ته وی چې سلور شاهدان را ولا چې هغه شهادت کې چې دی فلانی زنا کړی دا نو ته بری سلور شاهدان را ولا یو تش درې نور را ولا او کنا سلور نه برابرېږي نو والو ته ځان برابر کته به سزا خوري ثم لم يأتوا بأربعة شهداء بيادوی را نوستل سلور شاهدان سلور گواهان را نوستل پزنا ثابتولو فجلدوهم ثمانين جلدة دا کنزلمار اوه فجلدوهم پس اوه دی کنزلمارو لرا ثمانين جلدة اتیا کولے اتیا دوری اوه ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا ما قبل وی شهادت وی شهادت چره هم حیث کی او کیس کے مقدمہ کے دوی شهادت قبل وی بنا نو دا قاذف سزا شوا قاذف تهمت لگولو والا کنزل کولو والا نو دا مقذوف پا مطالبہ اتیا دوری بوالی شی آئندہ پا معاملاتو کے مردود شهادت کتو بے اوستا هم مردود شهادت بھی